او دایوه خبره چې قاضي صاحب د ټول وزیرستان قاضي و او قاضي صاحب څه ټول اک په سبا خشکې نیم اتوب څه نه خبر شوی وی یا چا ته بیځای کې صاحب نه شوی وی د قضاوت ولا خدا څه صاحب چې په داکو خو خامه خا یو نیم سړی خپاشي یو خوشول شي یا چا نه خپاش څوک نه خبر شوی وی دا ټول اک وربخښ کړي الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله